السلام علیکم خوږو کتونکو. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د لینکس کې د کمانډ لاین باره کې تاسو ته یو څو دلچسپ څیزونه ښیم. نو راځئ چې ټول نه اول دغه اوپن کو ټرمینل مونږ اوپن کو. اوس په ټرمینل کې به زه تاسو ته یو څو نیو ډایرکټریز د جوړې کوم په ډیسکټاپ باندې. نو راځئ چې سټارټینګ واخلو. اول خو به زه یو سینګل ډایرکټري جوړه کړم چې هغې کې به دننه نور ډایرکټري نه وي. زه به ډیسکټاپ ته لاړ شم. په ډیسکټاپ باندې به زه تاسو ته د نیو ډایرکټري نیو فایل سینګل فایل دا به زه تاسو ته جوړ کړم چې تاسو ته د چینجز ښکاري په دې سکرین باندې. دا ما تاسو ته یو ساده ډایرکټري جوړه کړه چې په هغې کې دننه نورې ډایرکټري نشته دی. اوس به درته یو بله ډایرکټري جوړوم چې په هغې کې به دننه انر نور ډایرکټري هم وي. نو راځئ چې ټرای وکړو چې یو بله ډایرکټري درته جوړوم چې هغې کې مونږ نوي نور ډایرکټري انر ډایرکټري په هغې کې هم کریټ شي مونږ ته. نو مونږ یو ټرای کوو، یو میتډ دی هغه ټرای کوو چې آیا کیږي او که نه. تاسو کتای شئ ما ټرای وکړه هسې، نو موږ له ایرر راکړو چې داسې نشي کېدی. نو سچ فایل اور ډایرکټري کین ناټ کریټ ډایرکټري. نو دا دغه اپشن موږ ته راله صحیح شوه. نو تاسو به اوس څه کوئ؟ تاسو به اوس داسې چل کوئ چې ما مخکینی ویډیو کې چل ښودلی و چې تاسو به سیلف لرنینګ څنګه کوئ. نو تاسو به راواخلئ د مینول د څه شي مینول. نو تاسو به داسې چل وکړئ چې د دې میک ډایرکټري مینول به تاسو چې کوئ چې دې کې داسې څه اپشن شته چې هغې کې مونږ ډایرکټري جوړه کړو، هغې کې چې په هغې کې مونږ نوي ډایرکټري جوړه کړو او په هغې نوي ډایرکټري کې انر ډایرکټري هم مونږ ته جوړې شي. نو هغه طریقه به پکې مونږ اوس ګورو په دې مینول کې د څه شي مینول کې میک ډایرکټري مینول کې. تاسو کتای شئ ما ته مینول راوغوښتو. نو په دې مینول کې چې مونږ راشو لاندې، نو په دې کې دغه دی ماینس پی دا څه دپاره دی چې دې کې مونږ پیرنټ ډایرکټري چې مونږ جوړولی شو. دا کوم مونږ انر ډایرکټري چې جوړو، نو انر ډایرکټري چې جوړیږي نو هغه کوم بهر چې کوم ډایرکټري هغه پیرنټ ډایرکټري هغې ته ویلی شي، په هغې کې نورې ډایرکټري جوړیږي بیا. نو هغې دپاره به مونږ څه یوز کوو؟ دا ماینس پی به پکې مونږ یوز کوو. او تاسو ته ما یو مخکې ماینس وي والا اپشن هم ښودلی چې دا څه دپاره یوز کېږي. دا چې مونږ یوز کوو نو مونږ ته به کې نور اپشن راښیي، مونږ ته به کې مزید نور معلومات راښیي په یو کمانډ لاین کې. نو راځئ چې اوس ټرای وکړو، انتر ټرای مونږ وکړو. کتونکو اوس بیا دغه مخکینی دغه طریقه بیا یوز کوو، ټرای کوو بیا دوباره. نو هغې دپاره به مونږ مخکینی کمانډ بیا ووهو او میک ډي آی آر نه پس به مونږ څه شي کم ساین ووهو ماینس پی، مطلب پیرنټ ډایرکټري مونږ جوړو په دې کې سایبر پښتو کې. نو اوس انټر بټن زه پریس کوم. نو تاسو کتای شئ په ډیسکټاپ باندې سایبر پښتو په نوم باندې ډایرکټري جوړه شوه او په هغې کې بیا انر نور ډایرکټري هم جوړې شوې. دا فایل که موږ تاسو ته اوپن کړو نو تاسو کتای شئ دې ډایرکټري کې دننه بل کالي ډایرکټري هم جوړه شوه. نو په دې ماینس پی په ذریعه باندې موږ داسې کولی شو. که دا موږ نه ورکوو نو تاسو کتای شئ موږ له بیا دا ایرر راکوي. اوس په دې سایبر پښتو کې دننه بیا په دې کې خالی کې دننه نور انر ډایرکټري زه تاسو ته کریټ کوم او تاسو ته به کې بیا دا ماینس پی والا اپشن هم ایډ کوم چې مزید موږ له نور ډیټیل راکوي په دې کې او که نه.
تاسو کته شي زه دغه ډایرکټري ته لاړم او هغه ډایرکټري کې ما نور بیا پیرنټس ډایرکټري جوړ کړي او ما ورسره -v هغه اپشن ورکو. نو تاسو کته شي ماته ډیټیلز هم راکړه چې اول مونږه انټر ډایرکټري جوړ کړه، بیا غیر کې دنه بیا مونږه ا ډایرکټري جوړ کړه، بیا کې دنه بیا مونږه بی ډایرکټري جوړ کړه، مونږه ډیټیلز هم راکړه. اوس تاسو ته ما دا ډایرکټري جوړ کړي نو د دې مقصد څه و، تاسو ته ما اولنې دغه سنگل ډایرکټري جوړ کړه، بیا ما تاسو ته بیا انر نور ډایرکټري جوړ کړي او بیا تاسو ته ما نور مزید ډایرکټري جوړ کړي پیرنټس ډایرکټري. په دې کې ما تاسو په دې پوهه کړئ چې دا ډایرکټري به څنګه جوړوي، بیا تاسو به انر پیرنټ ډایرکټري څنګه جوړوي او مخکینی ویډیو چې ما تاسو ته جوړ کړی و سیلف لرنینګ باندې نو هغه می درته مخوتله چې دغه ویډیو تاسو کم ځای کې په کار راتلی شي. دغه شان دلته ما مینول دوباره چک کو او ما پکې هغه اپشن وکړو ځکه چې ما له اول ایرر راکولو. نو اوس به زه تاسو ته طریقه ښیم چې دا فایل دا ډایرکټریز به موږ اوس څنګه ډیلیټ کوو. سنگل ډایرکټري لپاره کم کمانډ یوز کیږي او بیا کم کې چې انر ډایرکټري وي کم پیرنټ ډایرکټري پکې دننه نورې جوړې شوي نو هغه به څنګه ډیلیټ کوو، نو هغې طریقه درته اوس زه ښیم. نو سنگل ډایرکټري چې تاسو ډیلیټ کوئ نو تاسو به کمانډ ولیکئ RMDIR او بیا به سپیس او هغه ډایرکټري نوم به ورکئ نو هغه ډایرکټري به تاسو ته ډیلیټ شي. تاسو کته شي سنگل فایل لپاره ما RMDIR سپیس او هغه ډایرکټري نوم ما ورکو نو هغه ډایرکټري موږ ته ډیلیټ شو. اوس دا کمانډ مونږه په دې انر ډایرکټري چې په کم ډایرکټري کې جوړې شوي دي پیرنټ ډایرکټري باندې په هغې ټرای کوو چې آیا دا کمانډ هغه ډیلیټ کوي او که نه. کدی چې دا ټرای مونږ وکړه د دې کمانډ خو هغه ډایرکټري مونږ د ډیلیټ نه کړه ځکه چې دا کمانډ دی دا د سنگل ډایرکټري لپاره چې هغې کې نور انر ډایرکټري نه وي او دا نشي ډیلیټ کولی چې کوم کې انر ډایرکټري موجود وي دا هغه ډایرکټري نشي ډیلیټ کولی. نو تاسو ته ما مخکې یو کمانډ ښودلی و ډیلیټ دپاره چې په هغې باندې مونږ فایل هم ډیلیټ کولی شو او ډایرکټري هم ډیلیټ کولی شو او هغه کمانډ یوز کیږي په هغې باندې سنگل ډایرکټري هم ډیلیټ کیدی شي او کوم ډایرکټري کې چې دننه نورې ډایرکټري موجود وي هغه هم ډیلیټ کولی شي. نو هغه کمانډ به زه تاسو ته دوباره ریوایز کړم، هغه دی تاسو کته شي دا کمانډ ما تاسو ته مخکینی ویډیو کې ښودلی او تاسو ته به یاد شي. نو هغه د هغه ډایرکټري ډیلیټ کړه پای کې مونږه ډېر شی ډایرکټري انر ډایرکټري جوړې کړې وي هغه ټول ډایرکټري ډیلیټ کړه په یو کلیک سره. نو په دې کې مونږه RM ورکو او RM باندې ریموو کول او بیا پسې -R لکه ریکرزو دی کې چې دننه نور ډایرکټري وي هغه پکې هم ډیلیټ شي نو دا د دپاره یوز کیږي. ښه نو اوس به زه تاسو ته داسې یو کمانډ وښیم چې هغه به تاسو هېڅکله هم نه یوز کوئ. تاسو به سوچ کوئ چې کله تاسو کمانډ لاین ورکوئ نو هغې نه مخکې به تاسو سوچ کوئ، په هغې به ریسرچ کوئ، هغه به سټډي کوئ چې دا کمانډ څه دپاره یوز کیږي. نو دې دپاره زه تاسو ته یوه قصه کوم، یوه عجیبه شان قصه ده، تاسو به حیران شئ. یو سړی و که نه یو سړی و هغه داسې چل کړی نس کې یو فایل ډیلیټ کولو نو یو فایل یې ډیلیټ کولو چې فایل یې ډیلیټ کولو نو کمانډ لاین یې ورکو نو داسې چل وشو چې ایسته کې ټوله کمپني ډیلیټ شوه. نو تاسو به سوچ کوئ چې ټوله کمپني څنګه ډیلیټ شوه، نو هغه داسې چل کړی و چې کمانډ لاین یې ورکړی و RM سپیس -RF. نو هم دغه کمانډ یې ورکړی و په کوم باندې چې مونږ د انر ډایرکټري والا ډایرکټري ډیلیټ کړه خو -R پر نه پسې څه ورکړی F یې ورکړی و. F مطلب دی چې فورسلی ډیلیټ کړه چې څومره هم دې سره نور فایل کنیکټ دي هغه ټول هر څه ډیلیټ کړه او مه ودرېږه. تاسو کتی شئ داسې کمانډ یې ورکړو چې RM -RF
او بیا کوم فایل یې چې ډیلیټ کولو هغې فایل نوم یې ورکړو. نو داسې چل وشو چې دې کې چې څومره هم فایل دې سره کنیکټ و، دې سیسټم سره کوم سیسټم کې چې هغه ناست و هغې سیسټم سره چې څومره نور سیسټم کنیکټ و هغه هم ډیلیټ شو. بیا چې هغه څومره بیک اپ ایښی و هغه بیک اپ هم ډیلیټ شو. بیا هغه بیک اپ سره نور بیک اپ و دغه شان یې سلسله روانه وه چې دې سیسټم سره څومره هم کنیکشنز و هغه ټول هر څه فورسلی ډیلیټ شو. په تش کمانډ باندې یو ټوله کمپنی هم ډیلیټ کیدای شي. او د نر بچي داسې چل کړی و چې شل باندې دا کمانډ رن کو د rm-rf او ټول هر څه یې ډیلیټ کړه. څومره چې کنیکشن هغه سره وو هغه ټول هر څه ډیلیټ شو په لږ ساعت کې. نو تاسو اوس په خپله سوچ وکئ دا کمانډ چې مونږ زده کوو نو دا داسې خراب هم کیدای شي که مونږ ته یې پته نه وي او مونږ که پې نه پوهېږو. نو فی الحال لپاره زه اجازت غواړم تاسو نه. د الله په امان.